السلام علیکم دوستانه خیر اغلاس وای تاسته هیله دا چروغ جوړ خوشاله سوکاله و بریلی و سیده دیده دل مرما خان خبرونه بیا هم پیل شو په دې خلچه د خبرونه تر پایز موږ ملتیا او کې او خبرونه ساسو د پام وړ وګرځي او د خبرونه څخه خوند اخلي او د تل پشان موږ په خبرونه کې مختلف موضوعات باندې کته سپم شوې په هر خبرونه کې مختلف موضوعات دي او مختلف بخشو څخه موږ میلمنه په خبرونه کې لرو او دوی سره خبرې اترې لرو تاسو معلومات وړاندې کوو همدارنګه کوخه کوو چې تاسو خوشحاله اوساتو نن هم موږ هم داسې تصمیم لرو ترڅو تاسو خوشحاله اوسئ او تر څنګه تاسو لکه سم معلومات هم درکړی شي او نن خبرونه کې به هم میلمنه لرو او د تل پشان شیر احمد هم موږ سره په خبرونه کې دی او دا چې څه موږ تاسو ته پخوي هغه به هم د خبرونه په لړ کې موږ ته استوي ستړی مشه شیر احمد او نن د دوستانو لپاره څه چمتو کړی خیر څومره جان سلام تاسو ته وړاندې کوم لیدونکو ته او زه ډیر ګیلمند یم پچیش د کورونا نه ګیلمند یې او مای چې ګیلمند یې ښه څه ګیلمند دی ځکه چې ځین ډاکټر صاحبان ویلي و چې دا مرګ تیشي دا مکروب وژني او د مایززي دا برعکس مرم تیشو او دا وایرس هم ورستر بل ډیر خبرېږي نو دای دې وکړي چې نن موږ سره ډاکټر صاحب یې چې دا پوښتنه ترې وکړم دا څه دلیل لري او دا به پوښتنه ترې وکړو خو د غز کورونا چې د دلمر سره په جنگ کې ده ګله به نه ترې کوي شه او جنگ کې دا چې کومې بارلیکي کې دغه معلومه نه ده خو پر سر دا فکر نه کوم چې تحقیقات باندې دا ثبت شي چې لمر تیزی نو کورونا ډېرې گاوا ګرمي کورونا به کار نه کوي دا نه پوهیږم چې فکر وکړو چې د ستانه ګله لرم ها دا فکر وکړو چې ستانه ولا کې ګله نه ځول نه پوښم تا دې ګله ده او د کورونا څخه ده کورونا کورونا خطول بس ټپی ټپی کړی دي کنه هر چاته بس دغونه یې خې دي نو هر چانه چې پختنه کې یو څوک نه یو څوک وایي چې په کورونا اخته یم او دا د کورونا اخته شوی کسان شمیر هم ډیر شوی دی په دې ورځو کې او زه ته به ځان ساتو دا غوښمه ته فاصله خو بخیر نه خو بخیر عزت ته درم نغلم هم دلته ناس یم دې ته پاره د فاصله دوه متره واوسته شپږ متره کړه همدغه څه ښه ده کنه دا شپږ متره نه ده دا څلور متره نه کم راځي نه کنه وای دونه را ولې ما کلک نیسی کنه شپږ متره ده زه وایم نو ما سره قمت نیو تلته زه دلته ما چې څلور متره ده ښه څه دې تیار نن دوستان ته تیار ما نه عمر جان نن لپاره ما وختل چې یو شامی کباب تیار کوم چې ډیر خوندور خواړه دي او تاوا کې د تیاریږي یعنی کړای کې تیاریږي شامی کباب هتا سو همیشه واخلي دلی به په داشونو کې هم تیاریږي او په کوره د زغال کې برقی کوري راوتی دي هغه کې هم تیاریږي خو ما وخت چې کړای یا دیګي کې هم تاسو ناسوزه کړای یا دیګي کې تیار کې ترسو د کباب نه هم تاسو خوند واخلي ځین دوستان وایي چې زموږ د کباب ډیر خوخیږي او بازار ته زو د کورنۍ ورځو کې کباب خو زه وایم تاسو بیرون موزي یو نفر بیل لار شي دغه غوخه دغه مواد چې معرفي کوم دا راوړي او په کور کې دا خوړ تیار کړي زه به مواد معرفي کوم مهرباني تاسو یې چې غوخه تقریبا 900 ګرام ده او دې سره هیڅ ماشین شوی نه دی خو یو دنه پیاز لږ زره ور سره ماشین کیږي او غوخه به دې چې تاسو ماشین وای باید هغه یو ځلی وو مینځي زین قصابیانو کې وو صبح هم شته دي هم دې لپاره چې زین دوستان وای چې موږ غوخه و نه مینځو داغه نه ماشینه وزګه چې زین میکروبونه په سیر د غوخه چې هغه باید لری شي او غوخه رو مرو باید وینځل شي کدا سه غوخه نو وینځي نو بیا هغه دوباره چې ماشین کې انځل لاین شي او څنګه درې دانه اگې دي ګشنیس پانی چکنی تینا جوړو رومیان او وګه مرچک دینه به چکنی مزدار جوړیږي څنګه لږ زره مساله دا به زیاتیږي خو یو لږ زره وګنې نور هم وخت کې زیاتو ځکه چې دلته ما ډیره راغستې عمر جانم دا تقریبا ټول باید واړه واړه شي نیم به چکنی کې وکړو نیم به وخت سره زیات شي او وخت سره درې دانه هغه هم زیاتیږي هغه به زیاتی کو وخت کله چې تاسو ماشینوي کوشش وکړي چې د نرم وخت تاسو ته درکې کله چې کباب تیاروي زین دوستان کله چې کباب شامي تیاری بیا د دې دوزی قصابې ته وای ماته کوفتې وخه راګه هغه لږ زر وخه د ورانه او دغه چې ده د لاس هغه راو نر نرمیږي په کړای کې نو د سه پښمغز وخه هم شته دي دغه نه تاسو ګټه واخلې ځکه چې کړای کې تیاروي هغه چې صرف به وچ کی بیا د موقف کې هغه آماده شي کنو بیا د بل ځای وخه وی د بل قسمت د خوسکی وخه یې هغه بیا راو نر نرمیږي ویل د تاسو هم د خبر ته پام کوي او دم زیات کړل مسالې هم سره زیاتیږي عمر جانه دا ډیر ساده خواړه دي دا رو مرته تیارولای شي ښه
زه تا پخلی سره زد کړای زه یواز یو دا زما مسلک دی یا چای بدرته دم کما چای سی کنه چای سره کم چای یو چای بدرته دم کما زعفرانی چای بدرته او زعفرانی چای که ځان خلاصې نو بس به یمغه کنه بیا ډیر وای یو یو اگے بدرته جوړ کم اگے ای شولې دم کړي زه هم چې په وړې کې بدرته سری کما ښه اگے بس لري کړه اگے بدر تسلی کړه ډیر مننه او دا هم ورسره زیات شو دا به بروس دینه چې کله وګه خا وړه وړه کو بیا به دا ورسره زیاته او هغه چکنی چې څنګه ماته ستو ویلې د رومیا او غشنی رومیان او غشنی زونه او لک سره وګه مرچک ورسره زیاتیږي ډیر ساده چکنی دا او ډیر خوندور ده زین دوستان کدا چکنی نه خوخی خپل هغه مایل ته وګوري چې د کوم ترکاریګانو نسته خو هی دغه نه ګټه واخلې دا نه دي چارو مرزو وایمه چکنی د دینه تیار کیو تاسو ته نه خواندو اهله چکنی ارمشه خو ګوره ډيري خلک د مستو ډيره خوخي وي د مستو چکنی چې وي د چکی نه وي نو هغه خپل مایل ته وګوري او مرزنه دا بز وړم هو ته وړوا او مون جوړوا او په خوای زه به درته خرم خو نو کچیر مجبور شوم زه به د تاسو لپاره په خای کوم خو په اصل کې کچیر چې شیر احمد نو زه فکر نه کوم چې ماته ضرورت دي چ پخلی وکم او امدارګه کور کې هم ماشالله کسان شته چې موږ تاسو پخلی وکي نو همیشه درته وایم چې کچیر ګوره چې پخلی ته ضرورت نه ای تاسو پخلی مکوي او کچیر څوګنی کور کې یو بسکټ یو جوس موزا ورسره یو ځای کې نو شجانې کې او خوري بد بد مرګ ستاند مې خو به تیر هفته کې د خوویل چې تابتون اخ نورستان ته خو نو دلته چلار شم بسکټ به نه ای کنه دکان کې دلته مې پاړې دلته مې خوړه پخې په هر صورت ان شاء الله چې تام وړو خفکیګه ما او لاړو شو دوستانه دمې ته بلاړ شو دمې نو روسه تاسو سره به مونږ به تاسو سره او زمونږ تاسو سره به ډاکټر صاحب جاوید هاشمی د عمومي جراحي او د لپاراسکوپي متخصص په خبرونه کې وي او ځین موضوعات باندې صحیح موضوعات کوي موضوعات باندې به دوی سره خبره وتر لرو زه بیر ته زر اگر زه خبر خبر به ان شاء الله خبرونه په لړ کې لرو دوستان به هم خره خلاص او ستړي مشي هغه دوستان ته هم خاص سلام چم دا شپه مو سره یو ځای شوی دی دا نه پویم ول د سیدی خوې خوځي سره موږ تاسو ول دوستانو چې ډاکټر صاحب جاوید هاشمی د عمومي جراحي او لاپاراسکوپي متخصص به مو سره په خبرونه کې وي چې خوشبختانه مو سره په خبرونه کې خره خلاص وي تاسو ته خره خلاص ژوندوي سي عمر جان تاسو ته محترم تخنیکی همکاران ته ټول لیدونکو ته زما د زړه کوم سلام علیکم ورته ډیر مننه ډاکټر صاحب لمړی کړه ته د کوم خوړ چې شیر احمد هروی دا صحیح دي کنه ولا فعلن کو تقریبا که حالت کورونای تو ګوره نو خو بیرته په غوړو کې دقیق مګر اصولا قانون یو نفر چې مثلا په داسې شرایط کې کنه د حفظ الصحت مراد کې دوه پاره به تر دا چې اوس مسر شیر احمد جان یو ماسک ورته چولې وای او دا غینه بعد دا مکسینګ ورته کړو پدې چې موږ چې کله خبرې کوو دا خبرو کې زموږ د خلینې ورکم واړه واړه ذرات وزي چې دا ذرات تقریبا اکثرا دا کسوک ولري پدې خاطر چې کورونا مرز په یو اتیا فیصد خلکو کې اصلا هیڅ راز نور کې دینه په ځان خبرېږي نه پويږي چې دا کورونا لرم نو کله چې دې خبرې کوي دا خبرې کانال لري چې مثلا ذرات وګرځيږي باوجود چې دا اوس هم د اوس یو خبره ده باوجود کې چې تقریبا اوس فعلاً دبليو ایچ او د قانون په اساس باندې او نور داسې ویل شوي تر څو چې یو مریض اراز ورنکي د دې د انتقال مشکوک حالت کې چې انتقالوي شي کې نشي انتقالولای په دې چې دا کورونا نوې ده ځوانه ده تر اوس د دې په باره کې چې موږ په مفصل طریقه خو په تفصیل سره معلومات ترلاسه کوو یو عمر ته ضرورت شته دی خو بیا هم تر هغې پورې خپل سلسله به مراتو او دا ویل چې که یو نفر برحال کورونا په مرض باندې اخته هم وي او د اشپزي هیڅ ممانعت نشته ورسره د دې د ماسک او د دسکش په درلودو سره خپل کاملا خپل اشپزي کولی شي کم خبر نشته دې تور سره خو صرف هغه مکسینګ په وختو کې هغه حفظ الصحه مراد شي بهتره ده نور خو هغه چې بیا دا کله غوړو ته ځي یا ګرمول ته راځي هغه حرارت خپل دې د منځوري ورسره ډاکټر صاحب ډیر مننه خې نقطې ته اشاره وکړله زه دا وایم چې نوړې بدرته ګورم کزه کورونا ونیول به تاسو سره مخکې زه یو سوال وکم چې
دلته زموږ همکاران ټول چک شوي دي، هغه څوک چې ناروغ او شکر دی هغه هم ښه شوي، خو دا زه ناروغ هم نه یم. بیا ماسک باید وکارول شي، دا ډېر ښه خبره ده. ماسک باندې ډېر خبرې دي. ماسکونه دا رقم دی چې که چېرته یو نفر په یو اجتماع کې ځي چې هلته فاصله دی مراتولی نه شي ورسره، هلته بیروبار ډېر زیات دی، تماس د یو متر د ساحې نه کم راتلی شي، نو داسې ځای کې د ماسک اغوستل ضروري دی. وصل مثلا کوم فاصله چې موږ تاسو په دې ځای کې لرو، په دې کې تاسو ته ماسک ته ضرورت نشته دی. او که چېرته مثلا یو اتاق بسته اتاق او دې بسته کې تاسو تهویه د هواکش زمینه برابر نه وي، په دې زمینه کې هغه یو نفر ته لري چې کورونا مریض درسره دی، په دې حالت کې د ماسک اغوستل ضروري دی ورسره. ولې په فضا آزاد فضا کې په دې خاطر باندې بعض انسانان زیاتره د ماسک نشي بلدولی. بل ډېر وختو کې موږ د ماسک په عوض د دې چې ګټه ورسي تاوان رسوي. په طور مثال ته ماسک اغوندې د خلکو سره په تماس کې راځي، په دې چې ته یو کانفیډنس یو جرات پیدا کوي چې ورور ما ماسک اغوستې نو ما به کورونا نه نیسي. ته د ماسک حفظ الصحه هغه اصول صحیح نشي مراتولی. ماسک ته لاس وړې بېرته ایسته کوي، دا ماسک ایسته کول اغوستل د خپل طریقه لري. دریم داسې خبره ده چې مهمه چې یو تعداد دا خلک د یو بار مصرف ماسکونه اخلي. بعضې داسې انسانان زه پېژنم چې یو میاشت یو نیم میاشت کېږي هغه یو ماسک اچي ده، در حال کې دا ماسک باید د ورځې څو واره تبدیل شي په طریقه باندې چې دا باید نه لاس ورباندې ولګېږل شي نه بل شی. نو هغه اصول نو زما خپل په شخصي اندل باندې چې که چېرته فاصله په نظر کې نیول کېږي، د ماسک اچول دومره ګټمن یعنی ضرور نه دی، ګټمن خدای خو ضرور نه دی، بلکې که یو نفر وایي چې نه دا یو مازه در دوامداره څو ورځې اغوندم، نو هغه د خطر نه هم خالي نه دی ورسره. ډاکټر صاحب، ډیری دغه په سوشل میډیا یا د ټولنیزو پاڼو باندې ځینې لیکلي وي چې د کورونا لپاره دلته واکسین پیدا شه، دلته داسې دوا پیدا شه، کابل کې هم داسې یو رقم ته دوا پیدا شوې او خلک ور روان وو. نو واقعا د ډبلیو ایچ او لخوا داسې کوم اعلان شوی دی چې کوم واکسین ورته پیدا شوی، دوا ورته پیدا شوې ده تر اوسه؟ او کنه متاسفانه نه، د واکسین جوړېدل یو ډېر اوږده پروسه ده. هغه داسې ده ورور چې تقریبا خپل کورونا په دې کې کزیر په امیانه اسلام خبرو باندې کې په دې کې په زرګونو دا رقم وړه وړه ذرات دي سیکوینسونه پکې موجود دي چې دا هر یو باید مطالعه شي. دې کې ولیدل شي کم یو مریضي دی، کم یو غیر مریضي دی، بیا دا مریضي چې دی کم یو د بدن کې معافیت تولیدوي، کم یې نه تولیدوي، او کم اندازه باندې دا واخیستل شي، نو دا به تقریبا په زرګونو دي چې هر یو د علما مطالعه کول زی. د دې پروسه تقریبا که چیرته حکومت دا اوس فعلا ډبلیو ایچ او او ډیر قوي کمپنیانې په ډیر صورت سره کار وخت مختوی سي، نو شاید د راتلونکي کال په منځ کې موږ د واکسین وتوانېدل شو چې واکسین جوړ کړی شو. باوجود چې چین کوشش پل کړی دی، چین ویلي دی چې تقریبا شاید په دا نږدې وختو کې چې راتلونکي میاشت یا بلې میاشت ته دوی به داسې یو شی جوړ کړي چې واکسین دی، ویلي چې واکسین دی، مګر هغه هم اوس تقریبا تایید شوی نه ده. یا داسې نور کمپنیانې ویلي دي چې دغه یو میاشت دوه میاشت دی چې وخت وایي چې موږ باید واکسین جوړو. دی اصلا ټرایل کې ځي، دی د مطلب دا ازمایشي وړي، دا به په ابتدا رضاکارانه خلک پیدا کېږي چې دوی ته دا واکسین لګول کېږي، بیا څو مدت بعد به دا د کورونا خلکو په منځ کې ایښودل کېږي، لګېږي ورسره چې وګرځي. که چیرته دوی په کورونا اخته نه شول، نو مطلب دا چې دوی معافیت پیدا کړه، نو دا واکسین شو، دا به بیا بعد پروسس ته ځي، دا بیا تولیدیږي، بیا به دا مثلا د خپل د سازمان جهان سی د سرټیفیکیټ په لاس اخلي کنه، یعنی اوکی کیږي، به اف ډی ای به دا افروف کوي، هغې نه بعد به بیا توضیح کیږي. پاتې کیږي ادویه دواګان تر اوسه نه دي راغلي. دواګانې خو مختلف نظریات و چاول سرو کې، مثلا چین چې کله شروع کړ هایدروکسی کلورکین په باره کې، هایدروکسی کلورکین یو ډېر ښه دوا ده، اوس هم موږ تاییدو چې ډېر ښه دوا ده، مګر متاسفانه دا ویل چې تاسو هېڅکله د مریضان چې د شفخانې نه بیرون یې هغې ته به نه ورکوئ. دا صرف صرف د داخل شفخانې ته مریضان ته ورکول کېږي، په دې چې د کلورکین په هایدروکسی کلورکین په اخیستو کې د زړه ضربان ډېر غیر منظم کېږي، مشکلات قلبي ایجادولی شي، چې حتی ډېر دلیل د مرګ میر دا شوی دی. بل دا ده چې امریکا ټرای وکړه د هایدروکسی کلورکین د یو بل دوا د ریمزداویر په نوم باندې، ویل چې انټي وایرل دی، ویل چې ضد وایرسي ده، دې سره مکس ورکړله. ریمزداویر په تنهایی کې خپل تاثیرات ښه درلودل، نسبي او څلوېښت فیصده داسې تاثیرات درلودله. بیا دې د دې خاطر چې دا قوي کې ریمزداویر او کلورکین دواړه کمباین کړله، چې کمباین کړله هغې وکتل چې دغه د ریمزداویر تاثیرات هم ضعیف کړله. اوس امریکا تقریبا دا د باسي خپل طبابت نه، مګر برخلاف هندوستان بیا ورته وویل چې نه، دا باوجود چې دا ډېر خطرناکه دوا ده، مګر دا اوس هم د معجزه ده د کورونا مریضان دپاره، بیناندې اوس هم توصیه کوي. خو توصیه اخر دا شول چې وروره په کورو کې به تاسو نه اخلئ. اوس متاسفانه کم رئیس چې دا اعلان شو چې کلورکین ښه دوا ده، ډېری خلکو د بازار نه ټول کړله، دا په کورو کې خوري، د خپل په قوي شکل خوري، در حال کې دا ډېر خطرناک ده. یو مثال زه درکوم، مثلا کلورکین یو قیمت یې ټوله به 80 روپۍ یو پاکټ راتلی، 80 افغانۍ. متاسفانه اوس یو پاکټ کلورکین په 1800 ننوالی تر 2200 افغانۍ پورې رسیدلی دی. دلیل څه دی چې دا ټوله خلک راخلي،
پرون خبر زه تاسو ته کوم چې یو ماشین د پاره مونږ ګرځیدلم بازار کې د زما د سامان وسایل د پاره یو شرکت ته ځنه نوتلم نو می ناخلم چې ګورم هغه شرکت اصلا د سامان وسایل خرڅوي په ډیرې باندې هایدروکس کلورکین ته ساتلی دي نو دا مطلب دا چې احتکار ته ساتل شوی دی ورسره دغه هم یو ظلم دی فعلاً حالت شرایطو کې ورسره نو دواګان روان دي بل اړه تقریبا د څو وخت مخکې یو روسیا هم شروع کړل یو بل دوا په نوم د ایویفاویر چې دا تقریبا په 1990 کال کې جاپان جوړ کړی و د ریزش زکام دپاره بیا دې راولا شو دی کې اوس تغییرات راوړله چې موږ ورته موډیفای کړله او دوی ویل چې دا ډېر ښه تاثیرات کوي چې د 11 جون د دې میاشت را په دې خوا دا اوس په روسیا کې فعلاً عملاً شروع دی مریضان ته ورکوي باوجود چې پاور شروع کې دی ویلو چې دا په 4 ورځو کې تقریبا 0% وایرس د منځه وړي په 3 ورځو کې اراض علائم ټوله د منځه وړي ورسره نو هغه اوس روانه ده فعلاً په روسیا کې تایید شوې یو دوا ده توصیه کوي چې د همدې دوانه هم جاپان شروع کړله او هم هندوستان اوس شروع کړی ده ایویفاویر نو د دې مصیرت دپاره به بیا یو میاشت ضرورت دی که چېرته دا یو میاشت کې ډېر واقعاً ښه نتیجه یې وکړله بلاخره به دا تقریبا تاییدیږي د جهان د طرف نه کیدای شي چې مؤثره دوا تمام شي اما مطلق او قطعي دوا ته د اوسه د کرونا دپاره پیدا شوې نه ده نو د دې دپاره بهترین دوا د بدن د مقاومت اوچتوالی دی او د حفظ الصحې د دې شان مراتول دي ډېر ښه ډېره مننه ډاکټر صاحب یو بل مهم موضوع چې په دې ورځ کې ډېری خلک د فیسبوک ګور هر چیرې چې ګوري مړینې ډېرې شوې دي او څوک وایي چې د زړه تکلیف ده څوک وایي چې یو فشار او یو هم د شکر او د هر مرض لخوا دوی بس وایي چې دا کس وفات شو یا داسې شو خو پر صورت یو بل څوک هم نفس تنګي درلوده او نفس تنګي نه وروسته دوی شفاخانې ته مراجعه وکړه ټیسټ یې وکړ ټیسټ نتیجه نه دینه مخې چې ټیسټ راشي هغه کس وفات شو او کله چې نتیجه هم راغله هغه منفي وه نتیجه نو په دې هکله هم که دوستان ته ووایي چې څومره د نور مریضۍ باعث ګرځي چې کسان ووژل شي او خلک فکر کوي چې دا کرونا ده خو د دې سوال ځواب به د مینه وروسته اخلو او دوستانو لنډه دمه اخلو د مینه وروسته بیا هم ډاکټر صاحب سره شته او د دې سوال ځواب به ترې اخلو بیا هم ستړی مشه دوستانو ښه راغلاست تاسو ته وایو او ډاکټر صاحب موږ تاسو ته د همغه پوښتنې ځواب راکوي چې د مینې مخکې موږ ترې وپوښتل ډاکټر صاحب عمرجانه تقریبا د کرونا په باره کې ډېر مختلف دغه دي ما مخکې درته وویل چې د ورځ په تېرېدو باندې شاید د دې نور هم وسیع تشریحات ورکړل شي مګر زه خپل داسې درته وایم چې کرونا خپله په خپل ځان کې کوشنده یا مرګباره نه ده تقریبا د خپله د بدن د مقاومت اوچتوالی دغه خرابۍ پیدا کوي د کورونا په مرض کې څو خبرې دي ایجاد شوې دي اول دا چې کله چې کورونا راغله تر کورونا نه مخکې د دې د وحشت نوم راپورته شو چې دا د خلکو په جامعه کې د خلکو په مغزو کې ډېره بد ویره پیدا کړله اول سرو کې داسې وو چې چا په ویل چې کورونا 90% مرګ دی اوس د کورونا مرګومیر دونه نه دی دا څو دلایل لري ورسره اول خبردار کم ده چې څوک چې مثلا د زړه تکلیفونه لري پرېش فشار او چت فشار لري دی تقریبا د سو مدت په کارکور کې قرنټین کې نستله فعالیت فزیکی مکمل توقف کړی شو حالت دغه شو نو دی ټول ورځ فیسبوک ته سوشل میډیا ته مراجعه وکړه په دې کې کورونا نن په امریکا کې دومره وژل نن په ایتالیا کې دسی وژل نن پلانکی ملک سقوط وکړ په کورونا د وجه نه بخي وضعیت خراب شو نو دا ډیره ویره پیدا کړله نو ډیره د سراغله چې په سایکوجنیک یا رواني لحاظ باندې دی دا ټول مرزونه په ځان کې ګوري د دې هر مرز په خپل ګرځي هر سار چې د خوب نه پاسيږي اول خپل سونی په سیګریټ چې د زستونه می درد کوي کنه کوي بیا خپل په سینې په سیګریټ چې د زنه فستنګ شوې ام کنه ایم خپل تب ګوري د یو رواني تکلیف غو نور ایجاد شو خلکو ته چې په دې حالتو کې د فشار او چتوالی د هم زمينه مسايده ور سره نو کېدې چې دغه یو دلیل د مرګ مري دوم را په دې خو باندې دا هم نشو ته دیول چې مثلا یو مریض په ردول نه شو چې یو مریض په کورونا اخته دی مونږ د دې د ټیسټ قطعي د پاره د ریئل ټایم پی سی آر استفاده کوو مګر ریئل ټایم پی سی آر هم 100% نه دی مطلب دا رقم چې دا ضرور نه دی چې دا بس کورونا به 100% تشخیصي او 100% بیره دی نه دی کې هم کاذب نتایج راځلی شي نتایج دا رقم چې مریض کورونا ای او دوی ورته چې دا کورونا نه دی
یعنی مس پکې شته دی نو کېدای شي دا کرونا اوسي دی مړ شوي ورسره د کرونا کې عمدهترین دلیل د مرګومي ردار کم دی چې کله دا مریض په کرونا اخته شي د ده په وینه کې د پیسه په رګو کې وینه لخته کېږي چې دغه وینه لخته کېدل هم د ده د زړه د حملې هم سکتې مغزي هم د شوش د توقف کېږي یعنی وینه په شوش باندې درې کل چودر شدیدا سینه دردي او نفس تنګي ورته جادیږي تر څو چې د ځان شفخانه ته رسېږي تر څو چې د کومک رسیان رسېږي دی په حق رسېږي ورسره دریم خبردار کم ده چې موږ په مملکت کې اوسه موږ لخپل زوب نقطې لرو چې موږ یو د عمدترین د زوب نقطه د ټیسټ نه اجرا کول دي مثلا کچیرته موږ یو ټیسټ نیسو یو ټیسټ چې د پی سی آر تاسو اجرا کوي دا ټول مجمون د درې ساعت نیول تر شپږ ساعت پورې وخت نیسي نو بیا په شپږ ساعت کې یو نفر مکمل دی خلاصیږي مګر متاسفانه په ټول کابل کې موږ پنځه دي کې تر څو پرون د یو وخت مخکې موږ پنځه پای پای دلودلې شاید اوس یو څه زیات شي اوسي خو ټیسټونه بیا هم موږ دونه نه اجرا کوو ورسره نو په دې هاي واجب باندې هم تقریبا دا سوچ د مریض راځي تر څو چې دا وینه تنظیم کیږي دا سمپل سره کوم اخیستل کیږي دا هم ډیر مهمه خبره ده چې تقریبا دې چې د پازې کې سواب تیری ورته دا سمپل اخلي دا ډیر مهمه خبره ده چې هلته هغه مختص شي کاغذ یې مختص نشي هغه سم دغه نه یو سره هم ټیسټ غلط نتیجه کوي یعنی ټیسټ خپل نزاکتونه لري ورسره خو په دې شکل کې چې هغه عمده ترین کوم تاسو ورته راشو تشویش او د مورال د لاس ورکول ډیر د مرګ سبب ګرځي نظر بده چې د کورونا کورونا بیا هم زده ته چې ډیر مرګوبار نه ده ډیر کوشنده نه ده خپل د مقاومت وجود لوړ کوي مورال قوی وساتې ورسره په دې چې د مورال د لاس ورکول کې د سیستم دفاعي نور هم ضعیفه کیږي ورسره او کورونا جدي کیږي ورسره استراحت بهترین دوا ده د مایاتو استفاده په اندازې کافی نو دا ان شاء الله د کورونا نه بچت بل رښتیا تاسو ول رښتیا چې رویا او مورال ډیر ښه دی یو څوک جوړ تیار او ځای زو یو پلارو ورته ویل شول نتیجه وي چې تاسو مثبت ده سحر کې پلار په حق ورسېده او مزدیګر کې زوی په حق ورسېده و چې نور جوړ تیار وو خو دغه چې پوښل چې بس کرونا دی دغه ویر او دغه استراب او د تشویش دوی وو شل په سره درسته غواړم چې دا هم پوښتم ډیرې کسان څوک چې کرونا شي نو ټول ترې تختی هم ک یو څوک مثال کرونا نیولی او هغه عملیات ته ضرورت ولري نو هغه باید عملیات شي او کنه بالکل د کورونا په وړ کې ځکه چې د تومه چې زیم جرا شاید یو تیدا دوستان وای چې ورو د جرای په کورونا سره مګر زه باید در تومه چې کورونا جرایي مرز ده یعنی دا تقریبا یو مکس ده کپه دي کې انتانی داخله ای خدا د جرای سره هم ډیر زیات تعلق لري ور سره هغه بیا سو بود لري چې بیا زه بعد ور باندې خبر کوم متاسفانه کله چې د کورونا سو اوارز د سوداني کې سونه زموږ په مملکت کې سب شولا ډیر غټو شپ خانو خپل دروازې د مریضانو مریضداران په مخ باندې بند کړل شاید هغه دلیل همدا و چې موږ به د کرنټین لږ جدي مراد کو تر سوچ د مرز پخښ نشي مګر په دې حالت کې موږ ډېر خپل مریضان د لاس ورکړه په دې دلیل باندې چې یو تعداد مریضان چې تکلیف درلودل مثلا سرطانی مریضان او عملیات ته ضرورت پیښیدل رخصت کړ شو د جواب ورک شو هغه چې میاش دوه میاش یا درې میاش بعد د کرنټین د خلاصې دونه دی دوباره مرز ته دوباره طبيب ته مراجعه کوي نو دا مرز به په دونه پیشرفته مرحله کې زی چې شاید ورسره مونږ کومه کو نه شکرو دریم خبردار کوم چې بعضی مریضان راځي چې مثلا یا چاکو یا مرمۍ لګیدل یا پندکسي یا میده سوري شوی یا کلموتا خوړلې ورسره او د دې نتیزان و به تیر کې نو دا خو تقریبا جفا ده پاتې کې په جرای کې کورونا هیڅ ممانعت نه لري خو صرف هغه کې دار کم کېږي اصول اندار کم چې تاسو باید پی پی ورته پرسنل پروټیکشن اکوپمنت چې همدا چپنه د خپل مخصوص ماسکونه دي مګر موږ ماسک کم استعمالو د سرجیکل یادي ماسکونه نه دي جراحان یا دغه طبيبان چې د مریضان سر سر کار لري هغه باید ان 95 ماسکونه فلټردار او کم راځي هغه نه استفاده وکي دا غیر په دې خو کله چې دی مثلا مریض وړي داخل د عملیات خانه ته په دې وخت کې ډېر مهم خبره ده چې مریض سوره کم بيوشي اخلي نیمه بيوشي ده مکمل بيوشي ده چې زیاتره زموږ بيوشيان مکمل بيوشيان دي په دې وخت کې د خطر زیات مرحله دی خلکو ته مراجعه کوي چې د خلی سره سره کار کوي مثلا د انستيزي ډاکټر ده چې بيوشي ورکی په دې وخت کې پيپ خلاصي نو د خلی ته اغه ذرات راپورته کیږي نو د ملوث کول شي یا د اندوسکوپي ډاکټر ده چې مکمل په خلی کې کار کوي یا ګوشګلو ده یا داخله دغه د غاخو ډاکټر دی نو دا خطر دی ته ډیر زیات مواجه دی په اوسنی حالت کې ګایډلاین دی سویل کې چې کله کتا سو جرای کوي نو مریض چې معاملات خانه ته لاړ هغه ډاکټر چې کله دی بيوشي ورکی نو تاسو موجودیت په دې عملیات خانه کې په دې وخت کې ضرور نه دی کله چې د بيوشي کامل ان واخصل شو دی یو بسته ماشين سر وصل کې چې نور د ذرات فضا کې نه بولوس کې په دې وخت کې ټیم د جرای نه نوځي خپل عملیات خانه ته خپل عملیات کوي ورسره دوم خبردار چې کله عملیات خلاص کړي نو دا ټول خپل اکوپمنت چې دی هغه سي دی دا باید بدل شي تر څو بل عملیات او په دې کې د کورونا نه تیښته نشته دی
کورونا د سیو مرز نه د چې موږ تاسو فکر وکړو چې یو میاش به نور همي د بورکیږي ورسره یا د لګ هوا تغییر راشي د بورکیږي نه کورونا لکه ملاریا او مورکی غوند موږ سره دوامدار پاتې شو بل خبردار کم د چې د واکسین هم اوس تقریبا تر یو اندازې په شک کې دی یعنی د نن چې تقریبا اتشپک د شاو د شکاله مخ کې کله چې ایچ ای وی یا ایډز راوته نو ټول جهان اعلان کړ چې ایچ ای وی خوراغ لاله پاتم میاش کې به موږ د دې واکسین را جوړو نن د ایچ ای وی شپک د شم کال دی تدا اوس د واکسین پیدا نشو اوس نوې لندن کوشش وکړي چې یو شی پیدا کړي د واکسین په نوم باندې چې د ایډز مخنیوي ونیو شي نو دا خو هم تقریبا ځوان دی دا مرض دا مطالعه کیږي تر څو د په بار کې امکان لري چې وخت راشي واکسین ونه لري نو دا مرض به پاتې د دې سره موږ باید خپل د ژوندۍ موږ باید د کورونا په موجوده کې خپل ژوند مختوي سو او د دې خوالدار کم د چې کورونا تیر شي یو انسان به تیر کی خو په دې حالت کې تیر کې چې څه مقاومت خو وجود وي ته خامدګي ورته ونسي اوس که موږ مثلا فعلی حالت کې متاسفانه احتکار موږ په وطن کې یو ډیر غټ مشکل دی چاګدار کوم راغله کورونا مریض راځي اکسیجن ته ضرورت لري بالون د اکسیجن چې پادي ورځو کې پدري 300 افغاني ډکې ده تر 2000 افغاني هم رسیدلې ده زه د شاید حالم چې ماته زنګ وال شو چې مریض وو ول اکسیجن ته ضرورت لرم وال ورته ادرس مور کې ځلاشته شفخاني نه شفخاني نه واخله ول 5000 افغاني رانه د یو بالون غواړي واخې نو 2000 پر هم د خبره شی ورسېدلې ده ومنه کې ډاکټر لاړ بشو دمه ته دوستانو دمه د مینه بیا هم بروسه به هم سره پات شي ډاکټر سره شته سلام سلام شه دوستان لمر مخام خبرونه ده او ډاکټر جاوید هاشمی موږ سره به هم خبرونه کړي کته هم د دوی برخه د جراحي برخه واخو ما وختل شو عمومي په کورونا باندې هم دارنګ په جراحي باندې د کورونا په وضعیت کې خبره وتر ولرو چې تاسو معلومات هم لا نور هم زیات شي ورسره شه احمد وړې کوم ځای ته رسیدلې دي ډیره مننه یو تعداد آماده شو خدای لګ ګور باندې پخېږي باید کلار باندې پخې شي او ضرور مخالدې باید ترشي او کم ور باندې کړي ور زیات نو د دې د خپل غوخه سر سوځي او لاندې بیا خام پد کی خو دا ورور امریکای دې څنګه چې ډاکټر صاحب مدا پښتنه کوم چې نمرې ما یادونه وګړه چې ډاکټر صاحب راشي د پښتنه زو سره شریک کوم ډاکټر صاحب دا ناروغي هم جمی کې راغلی و او ټول دې د خوشاله او شامل مېش کې څور کې به مرو تیشي او دا میکروب د مر مقابل کې توانمندین لري د بهند زی ټول خوشاله چې د افغانستان هوا وچه ده ان شاء الله دا مرض ورکیږي او اوس خو ډیر زیات شوی دی دلیل خدا شي نو شمجان د اقلیم خاص تاثیرات نه لري په دغه باندې صرف د ژمي او د ګرمۍ د وجه کې تفاوت ته اومده دا رقم راځي چې مثلا په ژمي کې د ریزش او زکام یا ټوخی چې پیدا کیږي نو په دې کې ټوخی سره یا اڅه سره ځکه نه دا متو چې ورته وایي نو د دې سره د وایرس په ډیر زیاته فاصله باندې فاصله کیږي اوس کچیرته زه خبرې کوم نو د خبر په جریان کې د ازما د خلی د زرات چې دا نه لیدل کیږي کچیرته یو بوچته اندازه باندې کمره اوس دا مثلا بیا مونږ کته شور سره د ازما زرات امکان لري تقریبا تر یو 25 یا 15 سانتی پورې د زرات لاشي به تمزه کیته وګورځي وسره مګر کچیرته ما سره ټوخی یا ریزش سره چې په دې کې اتسا او کم په دې کې ټوخی په زور وکم نو دا زه تر ډیره فاصله پورې استومه نو یو مسله دا چې په دې حالتو کې تقریبا اول کې ریزش زکام سینه بغل کې دا مرز مر سره اضافه شي نو دا ډیر جدي عمل کې چې مرګومیره ډیر کړو لکه څنګه چې تاسو شاید حال اوس شپاول سره کې چاوا ډیره یخوه په دنیا کې ډیر مرګومیره ورکلا اوس فعلی حالت کې مرګومیر کم ده د بل تلاره طرف نه چې کله مثلا دا خبرې کوي د خبر په ذرات کې کله چې دا پمزته باندې لاړه سته باندې وغورځیدل دا د مر وړانګي دا وایرس ډیر ژر د منځ وړي نو ملوثیت د سته نه ډیر کم شوی دی مثلا په خو به مونږ ول چوال شي ته لاس مړه دا شي کې چې د لاس وړه ته بس کورونا نيسي په خله کې نيسي اوس فلن ول کې چې دا هم ثابت شوی نه دی چې د غسته باندې چې اوس فلن یو مریض تو خیل کړی دی کنه سود کې بعد یا لاس کې بعد تزي یا شل کې بعد په دې باندې لاس ور شه دین دا انتقال کوي کنه کوي درې مخ مخ ول چې مرور دا په لاسو باندې مثلا دا پات کېږي دا دوامدار باید پریمتل شي اوس فلن دبليو چوپ یو ځکه مده سول سره چې دی ویل دي چې کله تاسو په لاسو کې دا د لاس کې یا تر 15 سکونه بعد خپل د منځ ور سره د کورونا شکل کدا وسنی حالتو کې تاسو ګورئ تغییر شوی دی تغییر تا معنی باندې چې ډېری خلک د ترازی چورو زیو
ورځې دوه ورځې یو تب او جاندردي را باندې راغلل او درې ورځې لکه کسالت سستی راکېږي وه بیا ښه شولم نو د دې فیصدي که تاسو وګورئ نو دا هم موږ فکر کوو چې د اقلیم د تغییر د وجې نه دی. درېیم خبردار کوم ده چې یو وخت کې موږ په آی سي یو کې ډېر زیات مریضان درلودل وخیم حالت کې، یعنی که چېرته موږ حساب کړو 33% زموږ مریضان وخیم و چې آی سي یو ته ننوتله. اوس په ټوله دنیا کې فکر وکړه چې په 1% خو همداسې تېرې، فقط 90% خلک ښه دي، 10% یا 10% خلک آی سي یو ته ضرورت لري، چې په دې 10% کې هم صرف 3% وضعیت خرابیږي چې هغه مصنوعي ماشین ته ضرورت لري چې تنفس ورکړل شي، چې په هغه کې د مرګومیر زیات دی. او مرګومیرو دا شان هم د دې د تقریبا زیات تعلق په دې لري چې امراض متممه مونږ ورته وایو چې هغه مثلا یو نفر د شش تکلیف لري، د ګردو تکلیف لري، د زړه تکلیف لري، شکر لري، نور تکلیفونه چې لري، نو په دې باندې ډېر جدي عمل کوي. نو همدا وجه ده چې ډېری انسانانو فعلا د کورونا په ډېر سطحي شکل باندې تیر کړل. نو دا هم د خوش خبری خبر ده. دا ډاکټر صاحب بوتي هغه ته اشاره وکړه چې دغه د وجه هم ده چې کم شوی دی، نو دا هم خلکو لپاره یو ډېر ښه پیغام. یو بل خبره ډاکټر صاحب، مخکې شیر احمد یو ماسک هم اغوستی و، هغه طبي ماسک نو هغه ګټور دی؟ نه نه، ماسکونه خو تقریبا موږ ماسکونه مختلف مثلا په بازار کې تاسو سپنجي ماسکونه وینئ، په سپنج نه جوړ شوي دي، د اتی تیکو نه جوړ شوي دي، بکروم نه جوړیږي ورسره نه، دا ماسکونه خپل لایې لري. اوس یو سرجیکل ماسک چې موږ ورته وایو دا چې ته خپل خلاص کړي، تقریبا دا څلور لایې لري چې هر لایې خپل یو مخصوص کار لري. یا N95 ماسکونه دا خپل مخصوص دي. که چېرې تاسو سپنجي ماسکونه یا تیکي ماسکونه استفاده کوئ، دا نه تنه چې د وایرس مخنیوی نه کوي، بلکې د باکتریا مخنیوی هم نشي کولای. پاتې کېږي دا ماسک هغه انسان ته ګټمن نسبتا لږ تمامېدی شي چې هغه خپل په کورونا اخته یي، ټوخی لري، ریزش لري، دغه اوبه او دغه ذرات د پخښېدو نه مخنیوی کوي شي. ولې ماسک تا غوستل تا د مرض د نیولو نه جلوګیري نشي کولای. بنان ماسک ضروري دی مریض ته، عام یا نه نه عام سړی ته مهمه خبردار کوم ده چې فاصله په نظر کې ونیسي. زموږ په حکومت کې تقریبا څو وخت مخکې وزیر صاحب سیاتامه اعلان وکړ چې ماسک باید عام شي، بېساب دغه کړل ټول باید واغوستل شي. هغه عمدترین دلیل هم همدا شی دی چې خلک زموږ عامیانه خلک دغه فاصله په نظر کې نشي نیولای. یعنی دا اوس هم چې ورشه په بازار کې تاسو ګرځئ، چا به کورونا تیر کړی دا بغل کشي، لاس ورکول، روی مچی ډېر عامه خبره ده ورسره. نو په دې حالت کې که چېرې تا ماسک اغوستی نو دا کار نه کوي ورسره. زه مثلا ډاکټر ما سره چې کله مریض راځي، هر مریض خواهش کوي چې لاس ورکړي، خو که چېرته ما سره دستکش اغوستی بیا مریض لاس نه راکوي. یا زه ورته وایم چې وروره دستکش مې په لاس کې دغه فاصله په نظر کې نیول کېږي، مګر ماسک ډېرې داسې مریضان دي چې مثلا راځي معاینه خانې ته، شفخانې ته، ماسک یې د باندې اغوستی، دا ما سره چې کینې ماسک راکته کوي. زه ورته وایم وروره ته څه خبرې چې زه یې کولرم که زه په مخفي شکل کې وم؟ دا خو ثابته شوې نه ده چې زه د انتقال توانی لرم که نه لرم، مګر که دا ورشي بیا څه کوي؟ نو په دې خاطر موږ وایو که وروره که ماسک اصلا عام چې جوړ سړی هغه ته ضرور نه ده، مګر چې ناجوړی هغه به حتمي باید واخلي. ډېره مننه ډاکټر صاحب، ډېره مننه چې زموږ خبرونه ته راغلی. کور مواله ډېره ډېره مننه، خیر سه ښه معلومات دوستان سره شریک شول. دوستانو لنډه دمه لرو، د مینې وروسته بیا هم موږ سره پاتې شئ. بیام خراغلا دوستانو په دې له چروغ جوړو سه او تر دې مو د خبرونه څخه خوند اخیسته وي. او په دې شیبو کې بیا هم موږ سره خغلې ډاکټر شریف الدین عظیمی، استاد شریف الدین عظیمی موږ سره په خبرونه کې شته، ارواپو هم درنګ دی پانتون استاد، او دوی سره بیا هم په د ارواحي ستونزه باندې خبرې کو. اول کې خو خراغلا ورته وای جناب استاد، خراغلا سلامات اوسئ. سلام تاسو المربع خام پرون لیرو د تو اړیدون کو لیدون کو بدیل چې کوم خام پهل پر مانا نژوندې استاد صحت مو څنګه ده؟ خې اوس ان شاء الله مو شکر خې کومه نه شکر چې خې. نن کوم موضوع باندې غواړې چې دوستان سره خبرې وکي؟ ها تر کومه ځای پورې چې زه شاهد یم او تاسو هم شاهد یې، په دې وروسته وختو کې
په افغانستان کې په ځنګړې ډول علل خصوص په کابل کې ځینې کورنۍ خپل ناروغان یا خپل مړي پټي تاسو ته متوجه شوی یاست. یعنی یو ډول خوایي چې زما پلار مثلا د زړه ستونزه درلوده یا مثلا د معدې ستونزه درلوده یا مثلا د سږو ستونزه درلودله او دغه مورد د دې لامل ګرځي چې ګڼ شمېر خلک او وګړي په کرونا وایرس یا د کرونا په کوویډ-19 ناروغۍ اخته سي. دغه مورد باندې غواړم بحث وکړم که تاسو پوښتنه لرئ مهرباني استاد تاسو کولی شئ خپل نظریات شریک کړئ. مهرباني ما پوښتنه دا وایم چې موږ په کله چې له یوې پیښې سره له یوه ماتم سره له یوه وبا سره له یوه جنګ سره له یوه تاوتریخوالي سره له یوه یوې حادثې سره مخ کیږو، هغه حادثه که توریستي حادثه وي که هغه د یو طبیعي حادثه ای مثلا سیلابی کاغه او بای ناروغي کاغه زلزله ای کاغه اختطافی اطفا جنسی تیری و دسو حالاتو که فرد اغا نارمل تصمیم اغا نارمل سنجیدگی یا درک او تحلیل لقضایه اون للاس ورکی. یعنی فرد پر کومه جای پوری چه اوس موگه د کرونا وایرس په ډیره بده مرحله کې واقع یو، اوس خلک دا مسله یا ډیره فاجعه آمیزه کوي، یعنی یا ډیره غټۍ او پلنۍ چې دا لویه ستونزه ده چې ما پخوا هم دې مورد ته په خبرونو کې اشاره کړې وه. دا یو مورد ده. دویم به چې یایم هېڅ نیسي په اصطلاح په نیست حسابي په دسې یو حس ورکوي چې ګڼې دا ناروغي هېڅ مهمه نه ده، هېڅ اړینه نه ده، هېڅ ارزښتمنه نه ده. ما تېره شپه په خبرونو کې او رپورټونو کې لیدل چې ستاسو خبریال په د کابل په هدیرو ګرځېده او دوی دا خبره کوله چې موږ هره ورځ هغه قبرسکونکو دا خبره کوله چې موږ هره ورځ دلته 40-50 پورې پیښې لرو او پخوا ډېرې کمې وې دا جنازې یا دا پیښې. دا د دې ښکارندویه ده چې موږ له بده مرغه هغه واقعي اطلاعات چې د دې مړینې د دوی د دې ناروغۍ د مړینې په اړه یې لرو یا د دې ناروغۍ د خطرناکتوب یا له دې ناروغۍ نه د ساتنې په اړوند یې لرو هغه مسله متاسفانه له منځه وړي، هغه حساسیت یې کموي، حساسیت یې ځوبلوي. او دا یو ډول غواړم دا ووایم چې اوس زموږ هیوادوال یو ډول بې احساسه سوي دي د ناروغۍ په اړه. پخوا به چې کله توریستي پېښې کېدې یا به مثلا یو چېرته چاودنه وسوله نو بیا به لس دقیقې بعد به تاسو لیدلی چې هلکان راغلي دي هلته کرکټ کوي یا مثلا فوټبال کوي. اوس هم همداسې ده، مثلا تاسو ډېر نارمل اورئ چې والا د پلاني مور مړه سوه، د پلاني پلار مړ سه. او دا یو ډول خلک بې احساسه کوي او دغه مورد هم د خلکو تر بریده او هم د افغان دولت او په عام په خصوصي ډول د عامې روغتیا د وزارت اړوند ډېره جدي مسله ده. په دې برخه کې له خلکو سره مرسته پکار ده، خلک د یوه هلاکت او د یوه بدبختۍ لور ته روان دي. زما هیله دا ده چې خلک جدي تدابیر ونیسي، ډار او ویره مدیریت کړي، کنټرول کړي او دغه خبره په هېڅ نه حساب کړي. یعنې زه غواړم دا ووایم چې نه هېڅ او نه بلا جوړول دا دواړه د انسان ته خطر پېښوي، انسان ته د انسان آرامش ته خطر پېښوي. او دا د دې لامل ګرځي چې سبا تاسو کله چې ناروغي ختمیږي، کله چې قرنطین ختمیږي، بیا تاسو یوه بل ناورین ته ورننوځئ چې هغه بیا د اروایي ناروغیو ناورین وي، هغه بیا د خپلو خپلوانو د له لاسه ورکولو ناورین څوک غمي، چې دا بیا یوه بله مسله ده چې زه اوس غواړمه پیشنهاد کوم دوستانو ته غواړم ووایم چې دا مسله باید دوستان عزیزان او هیوادوال په پام کې ولري او په نظر کې وساتي.
بله او تاسو ویل چې مثال ځینې کسان دي پټي ډاکټر صاحب دا معمولا ډیری کسان دي د خپل جنازې پټي یا هم پټي چې څوک د دې کورنۍ څخه په کورونا اخته شوی دي نو د دې لپاره چې جنازه کې به څوک ګډون نه کوي او یا هم فاتحه ته به څوک نه راځي خو خدای چې دا ټول ته وویل شي تر څو د ناورین څخه مخنیوي وشي او زه خپل هم شاهد یم ډیری کسان دغه څوک چې کورونا هم اخته شوی دی هغه هم له منځه تللی دي نو بیا دوی وایي چې دا که مونږ د دوی فاتحې ته لاړ نه شو او جنازې ته لاړ نه شو دا خو بس ډېر د ننګ خبره ده ډېره بده خبره وي چې مونږ په دغه په عدالت کې هم دوی سره ونه شو کولی چې دغه خپل خواخوږي ورسره شریک کړو نو زه څه فکر کوم چې همدغسې یو خبره وي ډاکټر صاحب دلته یو څو جالب مسایل راځي منځ ته اروایي مسایل مر صاحب ښه اول خو دا چې تاسو په زور غواړئ خلک جنازې ته راولئ تاسو په زور غواړئ خپله ډله او ډلګۍ لوړه کړئ تاسو په زور غواړئ د خلکو صفونه ډېر کړئ تاسو په فشار غواړئ تاسو په دروغ غواړئ د خپل مړي د جنازې نفوس ډېر کړئ دا د شریعت په کوم ځای کې راځي دا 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 کوم حکم ده په دې اړه دا دروغ ویل دا بوتان کول دا پټول دا نایرنګ کول دا خپل له شریعت څخه څه حکم لري دا یو دویم دا چې که یانن ستاسو مړی په کورنا مري او بیا یو څوک راځي او په کورنا اخته کیږي او سبا ته هغه مري تاسو د دې جواب یا د دې عذاب وجدان یا د دې ګناه په اړه څه فکر کوئ زه غواړم دا ووایم چې ګورئ زموږ له څو اړخه له اروایي تېروتنو سره مخامخ یو لمر صاحب یو مسله دا ده چې زما د کورنۍ غړی په کورونا مري ښه خو دا خو دا خو ناروغي ده کنه دا خو په غلا خو نه ده مړ سوی کنه دا خو د چا کور ته نه و راوښتی چې مړ سوی ده دا خو په ایچ آی وی نه ده مړ سوی دې خو ناوړه اړیکې چا سره نه درلودې کنه دا خو په د هېواد یا د نظام دښمن نه و کنه چې مړ سوی ده او نن زه پرې شرمېږم دا خو کوم غل نه و کنه دا خو کوم لاره کې چا ته ولاړ نه و دا خو دې خو کوم چا ته ضرر نه و رسولی چې مړ سوی ده عامه ناروغي وه نړیواله ناروغي وه ټوله نړۍ وڅنډله وی ځپله او وی خوړله او بالاخره زما په کور کې دا مسله پیښه شوله او زما د کور یا د کورنۍ یو غړی هم له ما نه واخېست زه غواړم دا ووایم چې موږ باید تر دې حده پورې حیثیتي او تر دې حده پورې مسایل ناموسي نه کړو دا مسله خیرت پورې حیثیت پورې د خپل مړي په شرمولو پورې څه اړه لري دا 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 تر کومه ځایه پورې چېرته او تر څه حده منطق سره یا لاجیک سره او شریعت سره اړخ لري زه غواړم دا ووایم چې هر څه باید په یو ټولنه کې په یو کورنۍ کې څرګند وي زه مریض یم کورونا یم دایم هغه یم مور مې پلار مې هر څه چې هر څه پېښېږي باید روښانه وي دا پټولو دا نیرنګ کولو دا خلکو ته یو ډول څرګندولو په واقعیت کې بل ډول بودن دا څه معنا ورکوي دا د څه ډول یوې کورنۍ د څه ډول یوې ټولنې ښکارندوی ده دا خو دروغ دي کنه دا خو تاسو خپلو خپلوانو ته توهین کوئ دا خو تاسو خپل مړي ته عذاب ورکوئ زه غواړم دا ووایم چې دا کار منطقي نه ده لمر صاحب او په دې اړه باید یو دوباره فکر وشي دوباره باید نظر پرې وشي سمه ده چې ډېره مننه ډاکټر صاحب جناب استاد موږ به کېدی شي بلې ډیره مننه جناب استاد خیر خبر به ان شاء الله نور خبرونه داوم ورکو او زموږ د خبرونه وخت هم په پوره شوې دی او ډیره کم وخت لري مننه کوم ان شاء الله دغه موضوع به هم په نور خبرونه کې داوم ورکو او دا بل موضوع هم واخلې وکړي تر بل خبرونه پوره د کورونا خبره به خیره کې ختم شي او ټول روغ رمټو سه ډیره مننه جناب استاد سلامات اوسه په خیر اوسه او مننه شیر احمد استاد څخه هم او د خوږو خوړو څخه هم او واقعاً خوندور دي د استاد شریف الدین عظیمی په خبرو په جریان کې ما هم نوشجان وکړو نو خوندې ډیر خدای ډیر مزه دار دي خدای تاسو خیر درکې تل په شان همداسې خوشاله اوسې خدای د کورونا څخه وساته مننه استاد دعا به درته کوو ډیر نو دوستانو مننه کوم استاد څخه هم چې تر دې مو سره وي ملوي نو ښې شپې تاسو غوړ ښې چاره علامه ملشا کور مودان خشبه